چه پر تاریخ بده زیل سوات ده تمام پارتو زیلی قایدین یا زیلی نمایندگان اگه احتجاج سیلا پرنا که بزما دا یقین ده ده الله نه چه انشالله وزیرالله با استیپا ورکه واپس با آغی خپل کور تر عزیز زمونگا مطالبه او نمانده شو منگ با بیا پورا ما احتجاج بنی منگا هر قسم بسا قانونی که غیر قانونی من به احتجاج کوم زمون به خپل حق هغه څوک. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن سواد کتونکو څنګه چې تاسو ته علم دی چې یار کم چې تیرو ورځو کې سواد کې چې دل کې کم د منګوري خار خوښه پیزاګټ او سنگوټي سره کم چې ځلې انتظامی پریشن کړي وو ناجایز تجاویزاتو یا د نورو کم داسې عبارتونو چې هغې نظر کې چې دي دا غیر قانونی وو د هغې نه وروستو کې تاسو ګورئ دلته کې کم چې ګجر قوم دی کم چې ګجر برادری ده د هغوی یو سیکریټ هم په دغې ضد کې راغلی وو هغوی مسلسل په احتجاج باندې دي نن هم هغوی دغه احتجاج په حوالے سره چې دي یو پریس کانفرنس کړی دی هغه پریس کانفرنس کې هغوی څه دړکې ورکړي دي هغوی څه ډیډ لاین ورکړی دی نوی هغه حوالے سره مونږ رابطه کړې ده په سواد کې د جی این این ټی وی کم بیرو چیف چې دی شهزاد نوید سره د هغه نه تفصیلات اخلو چې یاره نن دوی په دغې پریس کانفرنس کې کم هنګامي پریس کانفرنس چې دوی کړی دی په دې کې دوی څه ویلي دي شهزاد نوید دغه تفصیلات را سره شریک کړه. جی بالکل څرنګه تاسو خبره وکړه د وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان په هدایت باندې ضلع انتظامیه چې د سیند په غاړه د ګجر کم سکرټریټ شو هغه ورته وکړه او د هغې نه پس د ګجر قوم چې کم برادري ده هغه په احتجاج مجبوره شوې ده. د ګجر قوم کم د دیر اپر چې کم سردار محمد ایوب دی هغه نن پریس کانفرنس وکړه. د پریس کانفرنس کې د هغه وینا وه چې وزیر اعلی خیبر پختونخوا چې دی هغه زموږ سره یو انتقامي کاروایانې کړې ده او په هغې موږ سخت خفه یو ځکه چې د لاول د وزیر اعلی د راتلو نه مخکې زموږ دا سوچ او فکر و چې وزیر اعلی به راشي هغه به سوار ته ترقي ورکړي هغه به ملک اینډ ډیویژن له ترقي ورکړي خو هغه الټا زموږ باندې یو ظلم شروع کړو انتقامي کاروایانې شروع کړې زموږ د سرونو نه زموږ کم سوری چې و مکمه کې چې موږ کېناستو خپلې مسلې به حل کولې هغه ګجر سکرټریټ اړتیا وکړو د هغه دا وینا پریس کانفرنس ته چې په 8 جولای باندې موږ یو آل پارټي کانفرنس هم راغوښتی دی چې په هغې کې به ټولې سیاسي پارټیانې صرف د پی ټی آی نه علاوه ځکه چې موږ د احتجاج نه بله لاره زموږ سره نشته ځکه چې موږ به پوره من احتجاج چیرې دا به کوو او په هغې کې به موږ لاول سواد شو بیا به موږ ټول ډیویژن شو بیا به ټوله صوبه چې ده هغې کې به موږ پوره من احتجاج کوو د خپل سیکرټریټ چې دی دا به دوباره بحال کوو. هغه دا هم پریس کانفرنس ته وینا وکړه چې د ګجر سیکرټریټ شو دا زمونږ هغه بچی کم چې له پاکستان نه بهر دی کم چې مزدوري کوي کم چې هغه په خپل لاسونو باندې کم پیسې ګټلې وي هغه دوره وړې دی او هغه دې سکرټریټ باندې مونږ په خپل وینو باندې سکرټریټ جوړ کړو اوس انتظامی را لازم سره انتقامی کاروای نه کړو زمونږ سکرټریټ چې کم وغیرہ گزار کو نو زمونږ سره بل لار وی نشته زمونږ کم احتجاج چې دا به جاری او کا هر حال باندې د سکرټریټ چې د انتظامیه وزیر الله خبر په توګه دا به دوباره جوړي په هغه قیمت کې به زمونږه احتجاج چې د ختميږي. شهزاد نوید ستاره تفصيلات راکول ډیره زیاته مننه. کتونکو څنګه چې تاسو ته علم دی چې دل کې موږ ذکر وکړو شهزاد نوید هم په پریس کانفرنس باندې تفصيلات کم چې دي په هغه باندې رڼا واچوله اوس هغه پریس کانفرنس چې شوی دی هغه کې چې کم تنانو شرکت کړی دی هغه چې کوم وینا کړی ده د هغه هغه وینا ستاسو مخې ته ږدو اغوی کم ډیډ لاین ورکړی دی او د وزیر اعلی او د حکومت نه د اغوی مطالبه سده او کچری د اغوی د مطالبات تسلیم نشي نو د اغوی به مخکې لای عمل سي چې په 8 تاریخ به د ضلع سوات د ضلع په سطح چې څونه سیاسي پارټۍ دي ما سیوا د پی ټی آی نه چې د پی ټی آی کم مشران خدا پرس خلکې او په حق ولال خلکې او د غریبي طبقې خلکې هغه خلکو ته به موږ دعوت ورکوو چې کم خلک د نورو پارټو سره تعلق ساتي دې مشرانو دا فیصله نن وکړه چې په 8 تاریخ به د ضلع سوات د تمام پارټو ضلعي قائدین یا ضلعي نمایندگان د هرې پارټۍ ای پی سي به راغواړو او یو ای پی سي د سوات په خاوره به د ټولو پارټو په مشاورت باندې هغې ته به موږ دعوت ورکوو او هغه نمایندگان به خپلو پارټو ته ذمہ‌داري او هغه به موږ صدا وعده کوي چې موږ مخکې کم قدم اوچتو موږ کم اقدام کوو موږ کم لاهې عمل بیا تیارو هغه به د آئین او د قانون په دایره کې او هغې به موږ ته هغې ګرنټي راکوي چې زموږ صوبایي قائدین زموږ د پارټۍ ټول طاقت د صوبې لیډرشپ نه واله د کونسلره پورې او د اوټره پورې ټوټل پارټیانې به پوره طاقت سره ستاسو په احتجاج کې شاملېږو دا به موږ د هغه ای پی سي نه دا ګرنټي غواړو چې بای موږ سره ظلم شوی دی
مونږ دا قدم الو تاسو مونږ سره دې قدم کې شامل یې نو که هغه په دې باندې تسلی وشو جاو دا ظلم دی او مونږ تاسو ته ودرېږو نو مونږ به ان شاء الله تعالی د قانون او د عین په دایره کې دونه لوی احتجاج کوو چې دا هغه احتجاج سیلا پرنا کې به زما دا یقین دی د الله نه چې ان شاء الله وزیر اعلی به استعفا ورکوي واپس به هغه خپل کور ته راځي ځکه چې د دې قوم د مشرۍ قابله پاتې نه شو. کتونکو دې وخت کې کوم چې سابقه کوم د کلام سره تعلق لرونکي سابق ناظم چې دی ملک عقلزاده هغه هم په دې پریس کانفرنس کې ګډون کړی او شرکت کړی و. هغه چې دی یو دړکه ورکړې ده که چېرې زموږ دا مطالبات چې دي دا حل نه شي دا تسلیم نه شي او د دې د زموږ دا کوم نقصان چې شوی دی دا پوره نه شي نو منګ چې دی بیا به یو داسې تحریک شروع کوو چې هغې کې به تشدد ومي په هغې کې به بیا منګ قانوني یا غیر قانوني لارې ته نه ګورو خو خپل کم دغه چې دی تحریک داسې به دوی چې رقم چې د 8 جولای نه وروسته دوی چې کوم آل پارټیز کانفرنس کړی دی د هغې نه وروسته چې کوم دوی دغه کوي هغه تحریک چې دی هغه به پر تشدد ومي دغه کم د خبرې چې ده کړي دي هغه هم ستاسو ته مخې ته ږدو. خو دا خبره هم کوو مونږ پوره ما احتجاج به کوو خو یو حده پورې زمونږ مطالبه ونه منلی شو مونږ به بیا پوره ما احتجاج به نه مونږ هر قسم به څه قانوني که غیر قانوني مونږ به احتجاج کوو زمونږ به خپل حق هغه څوک کتونکو تاسو د شهزاد نوید خبرې مو اورېدې تاسو د دغه کم چې د ملکن ډیویژن سره تعلق لرونکي کم چې د ګجر قوم مشران دي د هغوی خبرې ترې تاسو اورېدې ورسره سره کم چې د کلام سره تعلق دی د کم سابقه ناظم چې دی ملک عقلزاده د هغه خبرې هم تاسو اورېدې د هغه هغه کوم دړکه چې هغه ورکړې ده هغه هم تاسو اورېدو کتونکو تاسو ګورئ دا سواد چې دی دا سواد یوازې د پښتنو نه دی دا سواد یوازې د ملکانانو نه دی دا سواد یوازې د میاګانو نه دی دا سواد چې څومره زمنګ دی دومره د ګجر قوم چې دلته اوسیږي هغه په هر شکل کې دي هغه په هر دغه کې دي هغه زمونږ د ټولو په شریکه دی څنګه که تاسو ته چې علم دی چې یاره دلته کې زمونږ سواد چې دی دا لاول دلته دهشتګردي تیره شوه د دهشتګردۍ نه وروسته د بدقسمتۍ د وجې دلته کې کم په 2010 کې چې سیلاب راغی هغې د وجې نه چې زمونږ دلته کم سیاحت ټوریزم یا زمونږ کم امنیت ته کم نقصان ورسېدو هغې د وجې نه زمونږ قوم چې دی زمونږ خلک چې دي څومره د مالی بحران ښکار شو او دلته معیشت ته څومره نقصان ورسېد که چیرې اوس موږ وګورو کم چې دوی د تحریک اعلان وکړو د 8 جولای اول چې دی د 2 جولای اعلان کړی و چې یاره مونږ به دلته کې یو داسې احتجاج کوو چې هغه به د پارلیمنت هاوس کوم چې صوبایي پارلیمنت هاوس دی د هغې مخې ته به مونږ هلته کې چې دی احتجاج کوو خو چونکې دلته کې په 4 تاریخ باندې د پی ډی ایم جلسره او دوی د هغې احتجاج یا د جلسې د وجې نه چې دی دلته کې دوی خپل کم احتجاج چې هغه پوسټپون کړو اوس دوی چې یاره په 8 تاریخ باندې به دلته کې دوی چې دی یو د آل پارټیز کانفرنس راغواړي او په هغه آل پارټیز کانفرنس کې به بیا دوی نوی لایحه عمل چې دی هغه تیاری او یو صوبګیر یا ملک ډیویژن بر کم دغه چې دی تحریک چې دی هغه به شروع کوي او هغه چې دی په هغې کې به دوی بیا چې دی دلته کې د ملکزاده ملک عقلزاده چې دی د هغه د وینا مطابق دلته کې دوی به چې دی پرتشدد مظاهرې هم کوي دلته به دوی پرتشدد چې دی احتجاج هم کوي نو دغې ټولو ته چې موږ ګورو زمونږ سواد چې دی دا اوس زمونږ نن سبا که تاسو وګورئ ټوریزم لږ ډیر خپه دغه سره روان دی زمونږ دلته کې خلک چې دی ډیر زیات چې دی هغه لږ امنیت چې دلته کې راغلی دی خلک خوشحاله دي خپل ژوند چې دی هغه لږ په دغه سکون سره تیری که چیرې دغه پرتشدد احتجاج شروع شي نو زمونږ د سوات هغه ټوریزم چې دی زمونږ د سوات امنیت چې دی هغې ته به بیا نقصان رسي نو زما د دې ټولو دغه نه ګوندونو نه کم چې دلته کې ګجر قوم دی ګجر برادری ده د دوی نه هم درخواست دی چې یاره دلته کې چې دا کم سوات چې دی دا زمونږ د ټولو په شریکه دی تاسو قانوني لارې اختیار کړئ دوی که ستاسو سره صوبایي حکومت که تاسو ګیرئ چې هغوی زیاتې کړی دی وزیر اعلی صاحب نه که ستاسو ګیرئ هغوی زیاتې کړی دی که چیرې دا د های کورټ اډري او وزیر اعلی صاحب هغه اوبې کړی هغې پالو کړی او په هغې باندې دوکاروي کړي نو هغه هغې قانوني دغه تاسو چیلنج کولی شئ دوی چې کوم اقدام کړی دی تاسو وایئ که زمونږ سره انتقامي کاروي شوي هغه هم تاسو چې دی په عدالت په ترو باندې چیلنج کولی شئ خو که چیرې
دغه نه یو تاسو د دلته کې د دغه په نوم باندې تاسو هم پرتشدد دغه شروع کی زمونږ د سواد امنیت چې دی هغه ته نقصان رسی زمونږ کم معیشت چې دی هغه ډیر په مشکل سره دوباره روان شوی دی ټوریزم په چې دی هغه ډیر په مشکل سره روان شوی هغه ته نقصان رسی کچری حکومت سره هم زده درخواست کوم یو اپیل کوم کچری د حکومت سره سلاری د دوی سره واقعي دغه شوی زیاتې شوی په کاردار چې را ضلع ایڈمنسٹریشن یا نور کم دغه چې دی هغه د دوی سره کینې د دوی تبه تسلی وکي چې راستاو سره دا کم دغه چې شوی دی دا په انتخابي کې دغه باندې نه شوی کم چې نور هم دلته کې دنیا عمارتونه دی هغه غزار شوی دی کم چې دلته کې ودانیانې وي هغه ته هم چې دی په دې اپریشن په ضد کې هغه راغلی وي یوازې ګجر سیکریټریټ نه دی نو د دوی تبه تسلی دی وکي او د دوی دا دغه دی وکي چې زمونږ سواد د هغه دغه ښکار نشي کم چې مونږه تیر سو کلونه تقریبا دلته کې د شپاړس ولس کالونه زمونږ سواد کله د دهشتګردۍ ښکار شي کله د سیلاب ښکار شي او کله دلته کې نورې ودانیان چې ورانې شوي د هغې د وجې نه زمونږ سواد هغه کم ټوریزم یا نور کم دغه چې دی هغې ته نقصان رسېدلی زما د دوی ټولو کم چې دی کې دغه دي که هغه سیاسي ګوندونه دي که هغې کې صوبایي حکومت دی که په هغې کې ګجر قوم دی د هغوی نه زما اپیل دی چې یاره دا مسله چې ده دا دغه چې ده دا په افهام تفهیم او په خوش اسلوبۍ سره چې دی دا حل کړي او زمونږ د سواد کمه ده خاوره چې ده دی هغه دغه ته بیا نقصان ونه رسي دا د نن سواد تازه ترین د نورو اهم او مهم خبرونو لپاره ګوري د نن